Assalamu alaikum. Hello. نہ دانے دیکھو نہ دا واپس پہ کو کھولے نہ خلق ور کی کنا واپس پہ کو خدا وی زیرو دے بس وی زیرو زیرو نہ تا چکم زیرو روڑو نو اگا کر کے دا ہمارا روڑو دا امدا سری امدا سری اگا ما چ روڑو دا خوری نہ کسا دا نہ خوری نہ دے دے کھوڑے لو بل طریقے دے تا کھولے کنا تا دے دا چ کلا کھولے لے سے دو نہ دے دا لگ مگے ہون تا کے میدا کے بے میدا کے بے تا دا میدا کے والا ہاں کنا نہ کھاڑے میدا رے کنا گاڑی کھولے اگر چې چا نه راوړي نه هغه نه وایي ته پوس کړه هغه به دا به واپس کړی نه به روپو دا به واپس کړو نه نه ها یا پاسې پریږدي دا خوره نه هغه بوجه به درغه څه ته روغه روغه بوجه یې دغه نه دغه دا موږ څلور دړې راوسته کنه پنځه دړې یې کی کنه یو نه هغه پوره پچاس کیلو پچاس کیلو یا دا به څو درکړه دا به 200 روپۍ دا نه دز په ځکه څوکي اپ 100 روپے کی نه چې په دغه روپے دا 10 یو خو غټه ای کنه اوا دې کمړې یا دې 15 دې والله یو سستر حال دا صحیح نه بیا بل بل وار کې وار کوجا ترا کمال لرا ترا ته مال لرا په پټ کې دا مخه تا ورسره دا دې روپو واره ها دې کې صحیح خاطرانه دا جرمني دا هم په تاسو کم اوه اوه ترا کدا کم مالا مال کو داله خودم خو خپل پیدا کړی دا خو مزه نه مې ابو دا غسیلی یو مې بلچې ما غسا ها ما وې دا او دا را سره ډېر خو خراب شو ریس کور دې لږی ا کور دې اوس نه وته شیندې ګروس ته کوم ټایم کې زه نه چې کوم ټایم کې زه نن څوک مو بنه کوي زمونږ وار دی تاجی مو پکړی دی ابل مو پکړی دی دا چوبو والی نه دا راخی جی دا تیخ سی دا بدا سی تیخ سی کنه دا لا پاس پراته دی اینی او دا غکتا پاد شو کنه دا خوړې دو کین دا دا دې دې کې دې سر سر تللی دی ها وا او دا غځي خخ چې کم نه خخ خړو لګا نه دا غي سپا پته لګی دا طرف ته دې دې کې وبو شو هم نو کنه دا دې دې کې لا غوتر هم نو هغه وته وتر پکې نو دا خو په خپل وتر راخه دی سلمانا شربتو کا ارشی سره چې خواري کې کنه نو هغه حقيقي
ما سره یو کس پاتې کړل ما واغه پړو په یو ورځ کړل ما په کې هغه چې خبر ما پسې د دینه ډیر غټ شوی څه څومره محنت کې کنه څومره محنت کې دومره الله پاک هغه ما پکې دوه ورځې سیوا کړل پای کې برکت اچي او چې محنت نه کې نو هغه هو قسم نه جوړیږي نه کړو د پټي ما تی تا سو مرو شو چې دا تا کړل کنه مور ته مې دې نه نه تمره ځي نه